ما يخرجه الرفقاء عند المناهضة وهي إخراج الرفقاء النفقة او خلطها. په سفر کې روان دي شریک سره پیسې واچولې مخلوطه کړې چې د دینه به خرچه کیږي، یا طالبان دي په کمره کې دي شریک خرچه د چی وغیرہ د پاره چي هغه ته ویل شي. شرکت په طعام کې، شرکت په نهض کې، والعروض او نور سامانونو کې. وكيف قسمه ما يقال ويوزن مجازفه بوي او قبضه بوي. دا شیونه چې مکیل دی موزون دی وغیرہ او دا چې ډیری به جوړیږي به تخمین سره به ویل کېږي دا ستا شو مضاعفه تخمین شو، او کنه قبضتن دا ستا برخه شو بیا دا ستا برخه شو، په یو شکل به روانې په دې شکل به تقسیم کېږي. نو دې کې د احناف رایه دا ده چې دا صور به سره یا متفق الجنس وي او یا به مختلف الجنس وي او یا به چې دینو افتراق صورت وي. په ذهبو کې صرف دا، په ذهبو کې چرته متفق الجنس صرف ذهبو او ذهب په ذهبو باندې وو، نو په دې صورت کې به مجازفه احناف جایز نه ګڼي. او که چرته دا و چې اختلاف د صورت سره په سپینو باندې وو، مجازفه به روا ګڼي. زیادت او کمی که پکې رام شي د سود امکان خو پکې نشته کنه. او که چرته د افتراق په صورت کې یوازې سره او مطلب دا یوازې سپینو، نو په هغه صورت کې بیا هم جایز دي لعدم احتمال الربوا. ابن بطال وی قسمة الذهب بالذهب مجازفة والفضة بالفضة مما لا يجوز بالاجماع. دا په اجماع سره ناروا دي وقت اتفاق الجنس. واما قسمة الذهب مع الفضة مجازفة فكرهه مالك واجازه الكوفيون. اختلاف د جنس شراغه کوفیان رواک والشافعي واخرون. كذا لا يجوز قسمة البر مجازفة وكل ما حرم في التفاضل. دا مجازفة روانه تقسیم داغي زیته فکر راځي. لما لم ير المسلمون في النهر باسا. او هر چې نهر دی پای کې مسلمانان چې کوم دي دا سبب نه غني اياكل هذا بعضا وهذا بعضا. وكذلك مجازفة الذهب والفضة والقران في التمر. دا مسائل دي چې مرګري استیزان وي. خدا مجازفه د ذهب والفضه بالعكس چې واقع ګور اتفاق د جنس وانخلي ذهب بالذهب نشي، ذهب بالذهب شي بالاجماع بين روا ده. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال ربنا مالك بن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله انه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث من قبل الساحل فامر عليهم ابا عبيده بن الجراح وهم 300 وعن عقيل فخرجنا حتى إذا كنا ببعض الطريق فليزدادوا فأمر ذات ختم شو. أمر أبو عبيد بأزوار ذلك الجيش فجمع ذلك كله فكان مزودتي تمرنا دو زنبيل تمرش وكان يقوتنا كل يوم قوت بيراك وهل ورد قليلا ايوه وكجرا حتى فنيا فلم تكن تصيبنا لك زياد بيراك فلما تكن تصيبنا إلا تمرة فقلت فلم تكن تصيبون نبر سيدا مونتا إلا تمرة وي وكجرة بيد ورجراك ولا. فقلت ما تغني تمرة دفاقي. فقال لقد وجدنا فقدا حين فنيت جاي وخلاص وكنا اغا وقت فقط نشتوالي اثر من بيه منتا چايوين پیدا کولا. قال ثم انتهينا للبحر. دار دي مرگر راغون کړي دي سره او په شریکتنا خوراک کوي نه هدي ثابت. نو البحر فاذا حوت مثل الزرب ورکی غرتوي د غرب په شکل غاټو فاكل منه ذلك الجيش 18 ليله. ثم امر ابو عبيده بدلعين فاغدوا لشكوا ذريبان من ادلاعه فنصبا. ثم امر براحله فرحلت ابكي برابر کړه ثم مرت تحتهما فلم تصبهما. تستتر شيو چې خوګ سړیم په صورت هغه ورلاندې تیر شو. وبه قال حدثنا بشر بن مرحوم قال حدثنا حاتم بن اسماعيل بن يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع قال خفت ازواج القوم واملقوا فاتوا النبي املقوا معنا افتقروا غريبان شو فاتوا النبي صلى الله عليه وسلم في نحر بلهم
فاذن لهم فلقيهم عمر فاخبروه چې موږ ته نبی اسلام اجازه کړې ده. فقال ما بقاؤكم بعد ابلكم، چې خان مخلص شي بیا بستاسو بقا دلته څنګه. فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما بقاؤهم بعد ابلهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نادي في الناس يأتون بفضل أزواجهم فبسط لذلك النتع للسرخان وجعلوه على النتع. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا وبرك عليه بركة دعاء ثم دعاهم بأوعيتهم فاحتت الناس حتى فرغوا. ګوره یو ځل شریک کړي دي بیا په شریکه باندې هغې ته اچوي. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشهد ان لا اله الا الله واني رسول الله. دا مناهده ده کنه، مناهده سره شریک کړه سره بیرته واپس ټول سره لپو باندې خپل لوښي ډکوي، اجازه یو بل ته سره شته دی، نو دا روا دي. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابي قال حدثنا ابن نجاشي قال سمعت رافع بن خديج. بعضې کارونه ضرورت په بنا باندې روا شي کنه، دا په مظالمو کې نه راځي. د اشتراک په صورت کې دا شریک خوراک د دې نه روايي، ضرور به یو ډېره خوري بل لږه خوري، دا روا دي. على أسرف ننحر جزورا ففي السماء عشر قسم فنأكل لحم. نو دا وی نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم العصر مونږ به حلال کبه اوخ لرا هغه بلس ټوټې شو به مونږ خوړله غوښه د هغې ندجنه قبل ان تغرب الشمس، وخت در ښایي چې مازدیګر مونږ به دومره وخت کې کېده. وبه قال حدثنا محمد بن الله قال حدثنا حماد بن اسامه عن بريد بن ابي هريره قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الاشعريين اذا ارملوا في الغزو وقلت ارمال بالکیږي فنا د ذات ته. اشعرین چې کله به فنا د ذات د دې وشو ارملو ذات به ختم شو في الغزو وقل طعام عيالهم بالمدينه جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد ثم اقتسموا بينهم في اناء واحد بالسويه فهم مني وانا منهما. یو لوښي باندې به تقسیمول. باب ما كان من خليتين فإنهما يتراجعان بينهما بالسويه. دا دې باب کې بیرته راوړل کنه کې دا خو د زکات سره لګيږي چې ما كان من خليتين من شريكين وي دا په یو بل باندې مراجعه بالسويه کې په صدقه په صدقه دلته فایده نه ورکړي، دا د شرکت باب دی. خدا په صدقه په حدیث کې راغلی دی، نو دا ځکه دلته راوړل. هلته تاسو ویلو دوه شریکین دي کنه او عاشر راغی وغه دواړو هغه شریکین نه یو مال اوچت که او هغه مال د یو جانب نه اوچت که، بل به په ده باندې په خپل حصه کې مراجعه کوي. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن المثنى قال حدثني دی به د مال نه اخیستی ده که نه، د هغه پر زکات هم د مال نه لاړو، نو دی به په هغه باندې په مال کې مراجعه وکړي په سویه باندې. أن أنس حدثه أن أبا بكر كتب له فريضة الصدقة التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وما كان من خليتين بينهما يتراجعان بينهما بالسوية باب قسمة الغنم. وبه قال حدثنا ابن الحكم الأنصاري قال حدثنا أبو عامر عن سعيد بن مسروق عن أبي بن رفاعة عن رافع بن خديج عن جده قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في ذي الحليفة فأصاب الناس جوعا فأصابوا إبلا وغنما. قال وكان النبي صلى الله عليه وسلم في وصيات القوم فأجلوا وذبحوا ونسبوا القدور. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالقدور فأوفئت. دا مخکې د تقسیم د غنیمت نه پخ شوي وو که نه، مخکې د تقسیم د غنیمت نه پخ شوي وو، شوبه پکې راغله هغه یې واړول. ثم قسم فعدل 10 من الغنم ببعیر، معادلې که 10 ګډانو نه ببعیر نه د چا سره د یو اوښ سره. فند منها بعیر یو تی وحشي شو تیر شوی تاسو ته. فطلبوه فأحياهم وكان في القوم خيل يسيرة فأهوى رجل منهم بسهم فحبسه الله ثم قال إن لهذه البهائم أوابر كوابر الوحش فما غلبكم منها فاصنعوا به هكذا. فقال جدي إنا نرجو أو نخاف العدو غدا أو ليست معنا مدن. غدا وليس معنا مدن چاړه رسنه. أفنذبح بالقصب قال من حرسم وذكر اسم الله عليه فكلوه ليس السن والذكر وسأحدثكم عن ذلك أما السن فأبن وأما الذكر فمثل خبشتي باب اقتران في التمر بين الشركاء. توصيف استئذان لمرګري ضرورت تکشته ده. وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثنا جبل بن سعيد سمعت ابن عمر يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يقترن الرجل بين التمرتين جميعا حتى يستأذن أصحابه. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة جبل قال كنا بالمدينة فأصابتنا سنة فكان ابن زبير يرزقنا التمر وكان ابن عمر يمر بنا فيقول لا تقرنوا فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الإقران إلا أن يستأذن الرجل منكم أخاه. باب تقويم من الشيء بين الشركاء بقيمته. شركاء من كأشياء بقيمة عدل سره متقوم شي. وبه قال حدثنا عمران بن ميسر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يعتق شركا له من عبد أو شركا أو قال نصيبا
وكان له یو معنا ده او د سره دومره پیسې چې یبلغ ثمنه او قیمت العدل فهو عتیق د برخن آزاد شو د برخن آزاد شو قبل مراجعه کوي په نسبه قیمت کې والا فقد عتق منه مع عتقه دا کړه غته آزاد ده. قال ايوب لا ادري قول عتق منه قول من نافع ده او في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم دا مسترب ده پرې کې. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال ابن عبد الله قال حدثنا سعيد بن ابي عروبه قال قال عن نضر بن انس بن بشير بن علي مهيك بن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اعتق شقيق من مملوكه فعليه خلاصه في ماله فان لم يكن له مال قوم المملوك سره مالدار یا به آزادیو کی هغه آزاد کړي ثواب ګټل دی مزاد د اختیار یا د مراجعه کی پاغه باندې په نسبت قیمت په یا د استطاعو کی استطاعه لپاره دا دلیل دی راحناف چې استطاعه دی او کی شوافه استطاعه نه منی کنه او موږ به استطاعه قید زیات کړی دی نو خو یو مملوک قیمت عدل ثم استسعي استطاعه شي دنا غیر مشکوک علی په دغه مشقت نشي چولې او زیاته به نشي کولای په دغه باندې موافق د وخت په غلام باندې مزدوري کیږي ځه باب نه هل یقرأ فی القسمت وللصحف په قسمت کې او استهام په دې کې پچا چولې کیږي نو دا قرع چې کوم د لیسه بحجه لازمه عندنا بعض علماء حجت ګرځي او دا حجت لازمه چې تبوبت د نفس د لپاره قرع کې دي شي اصل کې حجت چې زمونږ لپاره بیان المدعی دی او یمین د منکر د لپاره د اختلاف په صورت کې په پچا باندې فیصله نال کې چې موږ پچا چولې او زما برخه په خطلې و دا څه دلیل نه لري. وبه قال حدثنا ابن نعيم قال حدثنا زكريا وقال سمعت عامر يقول کله چې حرمت د قمار راغی نو بیا په پچا باندې داسې مال تقسیمول چې پاره کې د یو جانب نو بل جانب ته نقصان دی شوی بیا جایز نه ده په دې کې قمار په کې ذمہ راځي دا. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل القائم على حدود الله عز وجل والواقع فيها كمثل قوم استهموا قائم على حدود الله والواقع فيها يعني واقع په حدودو کې التارك للمعروف والمرتكب للمنكر څه دی. د دوی د مثال لکه یو کشته کې سواری كمثل قوم استهموا ولا سفينه قد پچچواچی فاصاب بعضهم علاها بعضهم اسفلها فكان الذي في اسفلها اذا استقوا من الماء وبراخلي نمرون په منفوق باندې کوي فقالوا ناغیتن شي ور باندې ټول زمرا تلونکو رجی وی چې لو ان خرقنا في نصيب نازل په خپل استقبال د سورې او خرقان ولم نؤذي من فوقنا پاسنو ته تکلیف نه فيتركوهم کوزي برنو دالندني پرې فدل چې زبردان ته سورې او کی وما راز هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا دغه امر بالمعروف فائدہ ده نو دا کچتا وی منع کړل فبها د هلاکت نه ټول بچ کړه منع نه ټول پکې هلاکیږي. باب الشركة اليتيم واهل الميراث وبه قال حدثنا الويسي قال حدثنا یتیم سره په مال کې شرکت چې ممنوع نه ده او والله يعلم المفسد من المصلح چې تر هغه سره په خلطیت کې څه راغلی هغه مال لوټ کې کنه حفاظت کې. عن ابن شهاب قال ابن عروة بن زبير انه سأل عائشة فإن تخالطوهم فإخوانكم في الدين كنا والله يعلم المفسد من المصلح. وقال ليس حدثني يونس عن ابن شهاب قال ابن عروة بن زبير انه سأل عائشة عن قول الله عز وجل وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. قالت يا ابن أختي هي اليتيمة تكون في حجر وليها تشاركه في ماله فيعجبه مالها وجمالها فيريد وليها أن يتزوجها بغير أن يسقط في صداقها فيعطيها مثل ما يعطيها غيره فنهوا أن ينكحوهن إلا أن يقسطوا لهن ويبلغوا بهن على سنتهن من الصداق وأمروا أن ينكحوا ما طاب له من النساء سواهن. قال عروة قالت عائشة ثم إن الناس استسقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد هذه الآية فأنزل الله عز وجل ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء إلى قوله وترغبون أن تنكحوهن والتي ذكر الله أنه يتلى عليكم في الكتاب الآية الأولى التي قال الله فيها وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء. قالت عائشة وقول الله في الآية الأخرى وترغبوا أن تنكحوهن هي رغبة أحدكم بيتيمته التي تكون في حجره حين تكون قليلة المال والجمال فهو أن ينكحوا ما رغبوا في مالها وجمالها من يتامى النساء إلا بالقسط من أجل رغبتهم عنهن. باب الشركة في الأرضين وغيرها
لکه کورونه وساتین شو. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال اخبرنا محمد بن الزهري عن ابي سلمة عن جابر بن عبد الله قال انما جعل النبي صلى الله عليه وسلم شفقة في كل ما لم يفهم فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة ومن إذا اختصم الشركاء الصور وغيرها فليس لهم رجوع ولا شفعة. ولا شفعة معنا يخل مذهب باندې قول کړي زمون په مذهب ته تقید دار چې لا شفعة للخليط دې خليط شفعه ختمه ده د جار شته ده. وبه قال حدثنا مصدق قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر بن الزهري عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله قال قال النبي صلى الله عليه وسلم شفعة في كل ما لم يفهم فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة باب الاشتراك في الذهب والفضة وما يكون فيه الصرف. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم بن عثمان يعني ابن رسول قال أخبرني سليمان بن أبي مسلم قال سألت أبا من هذا يعني الصرف يدا بيد فقال الفريق أنا وشريك لي شيئا يدا بيد ونسيئة فجاءنا البراء بن عازب فسألناه فقال فعلت أنا وشريكي زيد بن أرقم فسألنا النبي صلى الله عليه وسلم ذلك فقال ما كان يدا بيد فخذوه وما كان نسيئة فردوه. أي كي تقابل الشرط نسيئة حرام هذا أو مشاركة الذمي والمشركين في المضارعة. وبه قال حدثنا مسلم اسماعيل قال حدثنا جويرية بن عثمان عن ناصر عن نفسه قال أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر اليهود أن يعملوها ويزرعوها ولهم شطر ما يخرج منها أو خدمة الغنم والعافية. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سنان يزيد بن اليحيى عن الخير أن قصد يعمل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطاه غنما يقدم على الصحابة الضحايا فبقي عسود فذكره لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال توحي به أنت باب الشرك في الطعام وغيره ويذكر أن رجلا صام شيئا فغمزه آخر ورأى عمر أن له شركة. دغه مشارکت د ذمي سره د مسلم چې دی د مشرک سره د عقد مفاوضه کې امام بني رحمت الله علیه مکروه غني او دارنګ امام محمد صاحب امام ابو یوسف صاحب جایز غني ده. او دا چې مزارعات کې امام مالک سے مخالف دی هغه مکروه غني. عبد الله بن ولد قال بن سعيد عن زهرة بن معبد عن جدي عبد الله بن هشام وكان قد أدرك النبي صلى الله عليه وسلم وذهبت أمه زينب بنت حميد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تيز لاړي کنه باب الشركة في الطعام وغيره. ويذكر أن رجلا ساوى مشين يوشين نرخكولو فغمز وآخر بلوس كندلو فرأى عمر أن لو شركة دائرة يشوش دا شركت دلیل شرکت. امام بونی پر رحمت الله علیه په دې شرکت نه ثابت دی. خدا आवाज کې په وکړه چې هغه شی قیمتي کول ورته چې لکه زم شریک ما او هغه رد ونه کو غلې پاتې شو وای خسته نسبت کې شریک دی. فقال ابو صغير فمسح ودعا له وان زهرة بن معبد انه كان يخرج به جده عبد الله بن هشام الى السوق فيشتري طعام فيلقاه ابن عمر وابن الزبير فيقولان له اشركنا فان النبي صلى الله عليه وسلم قد دعا له بالبركه فيشركهم فربما اصاب داعية كما هي فيبعث بها الى المنزل. قال ابو عبد الله اذا قال الرجل للرجل يشركني فإذا سكت فيكون شريكه بالمثل باب الشرك في الرقيق. قال حدثنا مسدد قال حدثنا جويرية بن عثمان نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من عتق شركا له في مملوك وجب عليه أن يوثق كله إن كان له مال قدر ثمنه ويقام قيمة عدل ويعطى شركاؤه حصتهم ويخلى سبيل الموقف. وبه قال حدثنا ابن نعمان قال حدثنا جرير بن حازم عن قتادة عن نضر بن انس عن بشير بن نهيك عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اعتق شخصا في عاص وثق كله ان كان له مال والا يقتص غير مشروط عليه. باب الاشتراك في الهدي والبث واذا اشرك الرجل في هديه بعدما اهدى. وبه قال حدثنا ابن نعمان قال حدثنا مالك بن زيد قال اخبرنا عبد الملك بن جريج كان عطاء عن جابر عن طاووس عن ابن عباس قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه صبح رابعة من ذي الحجة مهلون بالحج لا يختلهم شيء فلما قدمنا أمرنا لا يخلطهم شيء وجعلنا عمرة وأن نحل إلى نسائنا ففشت في ذلك قالت قال عطاء قالت جابر فيروه أحدنا إليك خبري قريش فيش دا څنګه کار اخر رواج نو دغه وخت سره کنه ايام الحج کې عمره ډیره بده غاڼله دا سبا موږ مینا ته روانیو او موږ نه بچدين راغتاسي نسفیت ساتي دا به دا خبرې شروع شوې ها. وذكروا
وذكره يكثر من ينص فقال جابر بكفي فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقام خطيبا فقال بلغني ان اقواما يقولون كذا وكذا والله لأنا أبر وأتقى لله عز وجل منهم ولو أني استقبلت من أمري ما استقبلت ما صليت ولولا أن معي الهدي لأعلمت. فقام سراقة بن مالك بن جوشن فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هي لنا أو للأبر فقال لا بل للأبر قال وجاء أول دو عمري قيام الحج في طرفة دفوري. وقال أحد ما يقول لبيك بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال آخر لبيك بحجة رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر النبي صلى الله عليه وسلم يقيم على إخوانه وأشركه في الهدي. دغه مطابقت سبب دي چې شریکی کې په هدیو کې بجذور في القسم. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن أبي عن أبا بن رفاعة عن جده رافع بن خديج قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بذي الحليفة من تهامة فأصبنا غنما أو إبل فعجل القوم فأغلوا بها القدور وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر بها فأوفيت بعد العشرة من الغنم بجزورة ثم إن ظاهرا نبت وليس في القوم إلا خيل يسيرة فرماه رجل فحبسه بسام وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لهذه البهائم أوابل كأوابل الوحش فما غلبكم منها فاصنعوا به هكذا. قال الجدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا نرجو أو نخاف أن نلقي العدو غدا وليس معنا مدن فنصبح بالقصر. قال اعجل جلتی کوا او ارنم په معنا د عجل مال هر الدم وذكر اسم الله فقولوا ليس السن والظفر وسأحدثكم عن ذلك. قال السن فعظم واما الظفر فمضى الحبشة.